یاد ساتي غیبت والو نا یو مجلس کې چې کېنه او بل کې او د خلکو عزتونه لوټاوي په ټوله دنیا کې غټ سود په سودونو کې هغه د مسلمان د عزت سودا کول دي. هغه د مسلمان د عزت سودا کول د مسلمان عزتونه ملوټای. خسړې ځان جوړ کا خسړې ځان جوړ خسړې دا دی کنه چې چاته نقصان مور کو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته جنتی صحابي را روان دي. مونږ تهجد ډیر دی خپل ته چې غیبت وسره وکاته شي ګرانه ده چې هغه تهجد بر زوم تهجد کم کوه خو پر دی غیبت مکوه. ای زنانا درود شریف کم وایه خو غیبت مکوه. ښه تهجد مکوه خو دا غیبت پرېږده چې دوه زنانه کینی او بس شروع یې کړي. نبی علیہ السلام صحابه کرامو ته جنتی صحابي را روان دي. جنتی صحابه ټول په انتظار ورانه نوت چې ویلې د یو صحابي ورته ته څه عمل کوي وې زما خو زدي سي خاص عمل نشته بل ورته ته څه عمل کوي وې زما خو زدي سي خاص عمل نشته وې نه خاص عمل به د خامخي ځکه چې نبی له سلام ستا بارکی ویلې دي چې دا جنتی صحابي دی. هغه یو عمل مشته دی وې څه عمل لري وې په دې زړه کې د چا سره کینه او بغض او حسد نه ساتم ټولي دنیا ته مې دا زړه صفا دی. دا جنتی صحابي دی. دا جنتی صحابي دی. چړه کې دا پراتی کنه ګرانه ده چړه کې دا ګن پروتي او د جنت ته لاړ شي. د مسلمان د عزت سودا به نه کوو. خان درله د ویښه بل مسلمان د ځان نه اوچت ګڼو. شاید چې دا کستانه اوچتي د الله په نس شاید چې د مقام د الله په نستانه اوچتي د الله ته ډیر نږدې ستا په نسبت باندې. ښه نو ډیر خیال وکړو او بیا د علماو نه به خپلې ژبې راټولې کړو. ښه غیبت په د چا نه کوئ خو د علماو به بالکل نه کوئ. ښه لحوم العلماء مسمومة د علماو غوښې زهرداري دي. ښه د علماو غوښې زهرداري دي. ښه زهریله دي. چا چې د عالم غیبتو کو دا زخریله غوښه خوړل دي دا به بیا برداشت نه کې ګورې. ښه دا زهرداره غوښه د بیا به د دې برداشت ونه کې. ما خپله یو کتاب لیده کتاب کې مې لیدلی دي صرف هغه کسرانه ير د یو ډیر لوی سړي لیکلی دي غالبا تابعینو کې دی وی چې کم سړي د عالم غیبت کو دی وفات شو کنه د قیامت پورس چې دی د الله مخې ته پیش شي په ده به یو کرښه لیکلي چې دی د الله د رحمت نه نا امیده دی. د الله سره چې میلاویږي یوه نښه به پې پرتی چې دی د الله د رحمت نه نا امیده دی. داسې یوه نښه به پي هغه به پې ښکاري. علما ستاسو د بچو خیرخوا دي د دې امت خیرخوا دي د دې قوم خیرخوا دي. دا د ځان نه نه دی لیږي. ښه د علماو نه ژبې راون غاړی بیا به خفه یې. ښه